بسره پتاس خاموشه کی سمر شور کبی بسره پتاس خاموشه کی سمر شور کبی بسره سمر شور کبی بسره سمال خانه خلال که هر سوک سازش کردش که دا سر ولا سر ولا حرام لکور کبی بسره دشمن فلن په خبر خبر چې نه ویچي چرته باران ته باران پټي دا څه خبري چې دا بس بیا تا بیا تا کلا کلا او کوم زه پتا س خاموش هي سمر شور کوي بسره سمر شور کوي بسره خپل زدر اغستونو چې زه ور لخم خاخ په لور لکو نو زه خو دې رزنه نو ما خبر کنه پتا سترګې پټې وې نو بدې ورځې په مخه کړې وې د چا خبره دې نه منله نو اوس څه کېدی شي دا نور پلاره اوس به څه وشي اوبه د ورخه لس دولس کاله مخکې اورېدلې دي دی دواړه پویولو پویولو باندې خو زما زارش نه شوه اوس مې په دې اوسه کار نشته خو دا نوسی مې چې هر سهار بې ناشتې او بې چېو ځینو په دې مې زړه چوي زه دې بې پروا یم زما زړه نه چوي چې هغه ماشوم نهر نهور سار د کور نه وځي یو خدای پاک دومره هوښیار نسی را کړی دی چې له ستو کالو په عمر کې پوخ بابا دی پوټې پوټې خبره زړه ته اچوي او په ذره ذره خبره باندې رسي زه خو ورته ډېر زاري منت کوم چې سکول ته ځې نو ځان سره لږ ډېرې پیسې وړه خو هغه راته الټه وخاندي وایي بابا جی دا دې ځان سره سنبالې کېده ته په پیسو ډېر مینې چې د خزانه کې دې کمی نه شي اسې خو زه ولا ډېر سکوم خو د زړه مرضي ده چې سې زړه وغوښتل نو هغه وکړي د مور پلار د لاسه خو بیخي څه نه اخلي البته ستا په لاس هغه څه خوراک سکاک هم وکړي او پیسې هم ویسي نن خو بیخي نهار نهور او تش لاس د کوره ووتو بس دومره راته وویل چنیا ډرایور ته وایه چې ما ورسی او د چوټې په وخت ما د سکول نه واپس راولی ټیک ده بیا ډرایور له صبر کنو کله د دې لاسه یې سخار کې وخوړل هم دغه سی به وکم نو خود دې زوی او د انګور علاج باندې نه پوهیږم چې څه چل وکم زه به څه ویم ښځې بس دا ټول ستا کارونه دي السلام علیکم وعلیکم السلام ته څه لږه ستا تپوس له تا ما سره تپوس پرېښې څه دي ته دلته راتلې ما خر په کوم سترګو ولې وروره ما څه کړي دي څه دې وکړه خو دې وکړه خدای یو خبره مې ووره زما له زوی یو وخت مزار شو نو دی وجود یو یو بوټی پورې په سور تنور کې وسوم دا ته څنګه خبرې کوې وروره زه مې د وراره دښمن خو نه یم چې هغه له په تکلیف ورکوم چې دښمن نه نو بیا دې څه تختول دی ما ما رونر ما خپل وراره تختول دی دا ته څنګه خبرې کوې خدای روی منه مالا خپل زوی واپس راکا تاسو وروڼه چې هر څه کوئ خو زمونږ اولاد په دې اور کې په دې سکرونو مزې ځایي مزې ځایي
تا ته کوم بې وقوف ویلي دي چې سربلند دونه را پرېوتې شي چې خپل وراره خپله وینه خپل اولاد به د خپله لاسه پازابوي او تختۍ به نو کنې تا په راستۍ که دې خبر یم دی دروغ وایي ده په خولې باور ونه کړې بل چا سره زموږ څه دشمني ده چې ما به وایي ټکۍ او زما زوی به تختۍ ښه لکه ستا په زړه کښې دا دي چې ته ما وخلې ټکولې ستا زوی ما تختولې دی نو نور چا سره خو زموږ دشمني نشته وروره زه ته په خدای سوګن خورم که زه د څه نه خبر یم په الله باور وکړه وروره زما او ستا په ځمکو جګړې شته خو د هغې مطلب خو دا نه دی چې زه په خپل ځان په خپله چپونه لګوم زه ستا په خولې څنګه باور وکړم ګوره موږ د یو ابی دادا روړ یو د خولې جنګ جګړې پکې راځي خو زه سړي هو خو نه یم نو بیا دا څه دي زه خو په هېڅ نه پوهېږم زه خو په هېڅ نه رسم زما خدایه نه ما سره د کومې کېږي څنګه چلو شو